دا یو روس سوال کړی دی چې د سحر د اذکار چې کوم دي دا د سحر د اذان نه بعد ویلی شو او که نه د سحر د منځنه بعد به یې وایو لازم؟ الجواب د سحر چې کوم اذکار دي د دې وخت شروع کیږي د سحر د راختو نه د فجر د وخت چې کوم شروع شي د سحر چې روخیږي سحر د منځه ټیم چې شروع شي د دې ځینې اذکارو وخت شروع شو. یو سړی دغه ټیم زه نشم معلومولی، بیا مؤذن ته ګوره. مؤذن چې کله اذان شروع کړو نو د دې اذکارو وخت څه شو؟ هغه داخل شو. دا د عامو علماو قول دی. ختمیږي کله د سحر د اذکارو وخت نو دې کوم تحقیقي قول دا دی والله اعلم چې نور راختو سره د وخت ختمیږي، خو که چا نه پاتې شو نو سحره جنیش دی چې دی بیا قضا راوګرځوي، قضا یې راګرځولی شي. خیر دی پکې، الله یادول دی، نو د ذکر هغه فضیلت به ورته میلاو شي، هغه برکت به ورته میلاو شي. او غوره دی د هغه چا نه چې بالکل یې پرېږدي، غوره دی د هغه چا نه چې بالکل یې پرېږدي. خو وخت یې دغه دی، سحر د راختو نه د سحر د منځه ټیم چې شروع شي نور د راختو پورې، او د هغې نه بعد چې چا نه پاتې شي راګرځولی شي. نو چې کله مؤذن اذان وکړي د سحر د منځه دپاره نو دا اذکار ویلی شي که نه شي؟ ویلی شي، ځکه چې دی وخت دی. والله اعلم.